کم حقوقی د ډیورنګ کرخي افغان اړخته یوازې په دې کوچنۍ دینی مدرسه کې 1500 طالبان زده کړې کوي. دلته د کورنۍ او حکومتي چارواکو له لورې دا لاسته راوړنه بلل کیږي چې ګواکې افغان زده کوونکي د پاکستان په توندلارې مدرسو کې د دیني زده کړو پر ځای له جګړیزو روزونو راګرځولي. پخوا په کونړ کې ګڼو کورنیو خپل کوچنیان او تنکي ځوانان د دیني زده کړو لپاره بهرنیو هیوادونو په ځانګړي ډول پاکستان کې واترېږل. د کورنیو په خبره هلته په بهر کې به یې ځوانانو ته په دیني مدرسو کې د اسلامي زده کړو په نوم افراطي روزنه ورکول کېده. دا د دې مدرسې کیسه نه ده. د کونړ په نږدې هر دره کې ګڼې مدرسې او په جوماتونو کې د دیني زده کړو ټولګي جوړ شوي دي. زموږ په هیواد په هر ولایت کې او حتی چې په تقریبا په اکثر ولسوالیو کې دا زمینه برابره ده چې شاګرد د لفظي قرآن کریم د ناظرین نیولې د دورې حدیثه پورې اسبابو ته برابر دي. هیڅ یو شاګرد دې ته نه اړ کیږي چې هغه خارجي هیواد او ګاونډي هیواد او نورو ځایونو ته لاړ شي. خو څومره ډاډ شته چې د زده کړو هغو ټولګیو کې دې توندلاري نه ښودل کیږي هلته چې حکومت سر نه لري او ډیر خلک له دغې ټکې په ویره کې دي. شک داسې کیدای شي، اشتباه داسې کیدای شي چې دغه استادان چې عملته پاکستان کې روزنه توندروي اغستې ده د دوی نه څومره مطمئن چې دوی به د توندروي دې شاګردانو ته نښي. حکومت باید دا خپل کنټرول لاندې وساتي، تعداد کراکم کړي او باکیفیته کې لاوه بهتر وي او د توندروي د تدریس مخه باید چې شک کې دې شورمانی باید ونیسي. د چا دنده جوړیږي چې د دا وړ چارو د سمونې لپاره کار وکړي. د حج او اوقافو ولایتي مشر په خپلو هڅو راته غږیږي. موږ د ارشاد حج او اوقافو د مدیریتونو د لارې نه یو ډول پرمې توزیع کړي دي. په دې کې موږ تمامې احصایې د هغه خصوصي مدارسو چې زموږ سره ثبت نه دي هغه موږ د ځان سره یادداشت کړي دي. یو کوشش هم دا دی چې هغوی ته موږ لاس ور وغځو، د مرستې لاس ور وغځو، هغوی سره هغوی ته د هغوی نه د څارنې او د هغوی د هغوی مدیریت ته لاس ور وغځو او هغوی پرې خپل پروګرام کې شامل. خو په دې تړاو د پوهنې وزارت څه مسؤلیت لري؟ یوازې نوم ثبتونه او کڅار هم فقط د هغې مدارسو د څار حق لرو چې هغه موږ سره راجستر وي، که هغه خصوصي وي او موږ سره راجستر وي موږ یې د نظارت حق لرو. هغه چې موږ سره ثبت او راجستر نه دي هغه ډېر په محلي سطح باندې دي، موږ یې نظارت نه کوو. د هغې قانونا موږ د هغې ځکه چې موږ سره د هغې نه احصایه شته نه موږ سره راجستر شته. باور دا دی که له دې مدرسو په سمه توګه ګټه واخیستل شي له کورنیو سره به هغه ډار ختم شي چې د خپلو بچیانو په اړه یې لري. او لکه د نرنګ د دې مدرسې ګڼې نجونې به هم له خپلو پلرونو دیني زده کړو او مدرسو ته د تګ اجازه ترلاسه کړي. پاکستاني مدرسو نه یوازې د جومات طالبان د خپلې ټولنې ګوښه کړي، تر ډېرې کورنۍ دیني مدرسو ته د اولادونو په لیږلو بېزړي کړي دي. خو دا د ډاډ تصویر دی. قذافی مل، انعکاس رادیو تلویزیون، کونړ.